په دې ډیجیټل دور کې د سایبر سکیورټي چې کوم خطرات دي هغه د مخکینی نه ډیر زیات عام شوي دي او پیچیده شوي هم دي. راځئ چې په دې 2024 کې چې کوم د ټاپ 5 سایبر سکیورټي خطرات دي هغه باره کې تاسو ته خبرې وکم. د ټول نه په دې کې اولنې راځي هغه رینسمویر. رینسمویر دا ټول نه زیاته غټه خطر ده ځکه چې کوم سایبر کریمینلز دي هغه د کاروبار په تور باندې چې کوم کاروباري خلک دي هغه خلک دوی په نښه کوي او د هغوی ډیټا چې کوم دا انکریپټ کوي او بیا د هغې بحالول لپاره د هغوی نه غټ تاوان غواړي. رینسمویر په تور چې کوم سرویس استعمالي راس رینسمویر ایز ا سرویس دا نور هیکرانو له په پیسو ورکوي او بیا هغه هیکران لګي چې کوم کاروباري خلک دي هغوی باندې د حملې په تور باندې دا استعمالوي چې د دې حملې نورې هم ډېره زیاتې اسانه شوي. دویمه حمله راځي فیشنګ حمله. فیشنګ حمله یو داسې حمله ده چې دا نه ختمېدونکې حمله ده. دا د ډېر مخکې نه را روانه ده چې کوم سایبر کریمینل دي دوی مختلف تکنیک استعمالوي چې په یو داسې سافټویر کې یا په داسې ایمیل کې دوی دا لینک ورکي چې دغه چې څوک دا تارګټ کوي په نښه کوي هغوی دومره مجبوره کړي چې په دغه لینک باندې کلیک کړي او چې دوی په دغه لینک باندې کلیک کړي نو د دوی حساس معلومات یعنی یوزر نیم پاسورډ یا نور داسې حساس معلومات هغه د دوی نه پټ کړي. په دې کې د ټول نه غټه حکمت عملي چې دوی استعمالوي هغه سوشل انجینیرینګ. اوس په دریم نمبر باندې چې کوم حمله راځي هغه سپلای چین حملې دي. ریسنټلی چې کوم د پیجر حمله شوې وه هغې کې هم ویل کېږي چې دا سپلای چین حمله دا پای کې شوې وه چې پای کې کوم ډیوایسز دي دا ول جوړ شي یو کمپني دا جوړ کړي بیا بلک ډسټریبیوټر له ورکړي بیا دا پراسیس رواني بیا ریټیلر ته راشي ریټیلر نه بیا دا اینډ پوینټ باندې چې کوم کسټمر دی هغې ته دا رسي نو په دې مینس کې په دې کې څه ویکنیس راشي هغه ویکنیس نه دغه سایبر کریمینل دا فایده واخلي په دې کې څه چینجز وکړي او دغه کسټمر ته چې دا فراډ ورسي نو په دې کې دوی څه تبدیلي کړي څه خپل مطلب د پاره دوی پکې یو داسې سیز پټ کړی چې د هغې د وجې نه دغه کسټمر ته نقصان ورسي نو دې ته ویلی شي سپلای چین اټیکس. څنګه چې ټیکنالوژي نوي راوځي دغسې د سایبر سیکورټي خطرات هغه هم سیوا کېږي نو دغسې انټرنیټ اف تھنګز کې هم سایبر تھریټس هغه شته دی ځکه چې نوي ډیوایسز هغه د انټرنیټ اف تھنګز کې راوځي او په هغې کې د سایبر سیکورټي چې کوم اقدامات هغه د نش برابر وي د هغې د وجې نه هیکر ولګي چې په دې کې کومې کمزوریانې وي هغې باندې دغه ډیوایسز هیک کړي او چې کوم یوزر دي د هغوی چې کوم ډیټا ده او نور هم د هغوی چې کوم پرایویسي دي هغه ته نقصان ورسي. پنځم نمبر کې راځي کلاود سیکورټي بریچز یعنی کلاود باندې کوم ډیټا پرته وي په هغې کې چې کوم ان اتورایز پارټیز دي یعنی سایبر کریمینل دي هغوی دغې کلاود ته اکسس وکړي نو چې دغې کلاود ته دوی اکسس وکړي نو چې کوم په دغه کې ډیټا پرته ده هغه ډیټا ته دوی اکسس وشو او چې دغه ډیټا ته دوی اکسس وشو نو دا د سیکورټي یو غټ بریچ شو. دا هم نن سبا ډېر زیات عام شوي ده ځکه چې انلاین او ډیجیټل دور دی نو په دې دور کې چې کوم دی ډېر خلک چې کوم دی خپل ډیټا کلاود باندې هغه سټور کوي او چې کله ان اتورایز پارټي ته د دې اکسس میلاو شي نو دا یو سیکورټي بریچ دی نو دا خامخا غلط ترتیب د وجې نه یا غلط تربیت د وجې نه یا نور څه داسې کمزوریانې کیدای شي چې د هغې د وجې نه د دې بریچز کېږي نو دا ټاپ 5 سایبر سیکورټي تھریټس چې په دې ویډیو کې ما تاسو ته وښودله امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي د نور ویډیوز لپاره زموږ چینل او پیج ضرور فالو کړئ او cyberpashto.com ضرور وزټ کړئ فری کورسز لپاره سایبر سیکورټي لرنینګ لپاره او مزید چې کوم سایبر سیکورټي اویرنس ویډیوز دي هغې لپاره سایبر پاشتو سره اوسئ د الله په امان.